لطیفہ صحیح شدہ لطیفہ را یاد کرا لسی چلو شو چے ابراہیم تاج یو غزل لکلے ہو منگ با داگا کی مشاعرہ ہو جی پا دے با ایزو خرکی کی داگا داگا زیسا دے داگا دا کی مشاعرہ ہو نوسا تاج پا مخبانی پا کی امگا تیرا شوکا نا داسی پا مشاعرہ کی با ددن تا خطا شو دا غزل ردیب دیر شو نو دے وسا غزل داسی ہو چی دسترگو جنگا مور در نظار شا یغنم رنگا مور در نظار شا نوالتا خو صادق سیب ناسو نو دوز دا شی مونس کو کنا نو دا شی مونس کو نو یغنم رنگی مور در نظار شا لاچی لونگی مور در نظار شا نوالتا پا کبلا قابیه و پالنگ نو پالنگ خو مونس نمی لگی گی نو زده اگیر شو بیا خویش یا پالنگی مور در نو پالنگی نمی خویش صادق سیب بخن غوانم خدا شی مذاکر شیرونه بویم چې زما په شان د زړه په غم اخته بشي د خیره زما په شان د زړه په غم اخته بشي د خیره زه خود خپه کړم خو خپه بشه د خیره او په لږ حسن دا ډیر غرور هم خنوي خوی به یو څو ورځې د پاتې دي دمه بشه د خیره په لږ حسن دا ډیر غرور هم خنوي خوی به یو څو ورځې د پاتې دي دمه بشه د خیره زما د نش احساس په د پسترګو کې غړېږي زما د مخ دیدن په سړنده بشه د خیره زما د نش احساس په د پسترګو کې غړېږي زما د مخ دیدن په سړنده بشه د خیره زما د شوګیرو بدل الله دې درنه واخلي زما د شوګیرو بدل الله دې درنه واخلي بس دا دعا مې وکړله او د بشه د خیره توبه او بخایست دی او بشو مجانانا او با او بخایست دی او بشو مجانانا دا سنگ او ما او گور دا سشو مجانانا او پا چاچی می پرزو نوی نو لعلی دا حقیشوی پا چاچی می پرزو نوی نو لعلی دا حقیشوی او پا چاچی دی پرزو ام دا حقیشو مجانانا او مستاد غم وی نورا لطانا دا دڑا کلی دا خلق بدا وای گنی خشو مجانانا ام مستاد غم وی نورا لطانا دا دڑا کلی او دا خلق بدا وای گنی خشو مجانانا ستا یو تصویر می یو شپکی ته زل رازوم کا ستا یو تصویر می یو شپکی ته زل رازوم کا هله مستر کی ورغلی د شو مجانانا او پدې کې شک نشته چې ملاده د ځواني ماتيږي خو زما وسم پتا مينه په خواني ماتيږي او په خیال کې هم سر په بالغ دومره په خیال کې دما زم کدقه د بنگړي د لیواني ماتي په خیال کې هم سر په بالغ دومره په خیال کې دما زم کدقه د بنگړي د لیواني ماتيږي او ته چې د هر یو سوال جواب غواړي خو ګرانه وشي ته چې د هر یو سوال جواب غواړي خو ګرانه بشي او په نه خبره خپل ګلاب غواړي خو ګرانه بشي زما د عمر په جړه باندې خاموش یاره ته چې د سوخ کو حساب غواړي خو ګرانه بشي او خوشي کوټه بل شوی اور او مونږ درې ملګري خوشي کوټه بل شوی اور او مونږ درې ملګري ستا دا تصویر دغه رباب او زه د شپې ملګری او ته د بنگلو په شلنګ آباد ساته د جنو محفل زه به په خپل غزل ساتم د حجرې ملګری ته د بنگلو په شلنګ آباد ساته د جنو محفل زه به په خپل غزل ساتم د حجرو د حجرې ملګری او کچرته پری وزینو بیا خو چې به سوک نه سړی خو سنا س ساتي د مې کدی ملګری او دغه اخیری غزل چې ګلاب هم لنګ را باندې ولګید داسې یو رنگ را باندې ولګید گلاب هم رنگ را باندې ولګید داسې یو رنگ را باندې ولګید زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنگ را باندې ولګید زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنگ را باندې ولګید چې تپکی بل سوک نشیز غمه دا زړه می تنگ را باندې ولګید چې تپکی بل سوک نشیز غمه دا زړه می تنگ را باندې ولګید د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګید د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګید د رباب ټنګ را باندې نه لګید د بنگلو شلنګ را باندې ولګید د رباب ټنګ را باندې نه لګید د بنگلو شلنګ را باندې ولګید د غا خوسه چې د زړه درد مې خوشبوي د لونګ را باندې ولګید د غا خوسه چې د زړه درد مې خوشبوي د لونګ را باندې ولګید.